سلامونه دا چې کوم آرتس د توراب صاحب آرتس ته چونکی دای دلې نست د دنه مایندګي به مش په ننګیال باندې وکور ننګیال زبدا پښتنه وکړو چې د دغه آرتس په اړه کې چې موږ غټ شاعر د غنی خان فلسفي لیونی نو د دغه په اړه کې براتو اسلام علیکم وعلیکم السلام قربان ننګیال صاحب خیر شه جوړ دغه تصویر ډیر ښه خوند راکړي او زه خو بیا د خاص پین یم د شاعري د سوچ نو د دغه په اړه کې کوم یو ریپورت د دغه کوم چې د دغه انزور ده دا څه وایي په کوم هغه باندې جوړ شوی مننه پیان صاحب دا کوم آر چې دی په دې کې یو فکري وده بیان شوی ده او په یوه ځای کې بیا د غنی خان د ژوند لایف سایکل بیان شوی دی نه لکه دا چې کومه ده د آرت پیش کړې دی نه کومه نړۍ چې کومه ده په هغه کې بیا د غنی خان له ځوانۍ بیا تر زوړوالی پورې نه چې عمر پرته شوی دی یو هغه لایف سایکل یې بیان کړی دی دوهم یې د غنی خان هغه نظریه بیان کړې ده چې د په داګرد عمر کې په دې فکري وده کې د پر مخ بودل نه د وحدت الوجود با وحدت الوجود دوی نظریه ده په دې کې یو دی وحدت الشهود یو دی وحدت الوجود وحدت الشهود دا په دې فطرت په دې کائنات کې څه کم شی دی هغه د خدای د موجودوالي گواهی ورکوي نه چې خدای ستا خو په دې کې وحدت الوجود بیا دا وی چې ګرد کائنات څنګه نه لکه موږ په اسانه ټکی وایي دا بدن چې دلته نکراز یا زخم سي یو بل څه پوي دا ګرد بدن ډیسټرب وي دا وی دا کائنات چې کم دی دا په یو پړی تړلې دی په یو زنجیر تړلې په دې کې کوي یو کړی ډیسټرب سي دا ګرد کائنات غل پاغه کې دا ګور بیا د دوه دلته د آرټیست کمال دا کړی په ځواني کې تصویر جوړ کړی په دې کې د غنی خان دوه سایډ ښکارا کړی دی چې دلته یو ګوري یو سایډ دی تور یو دی سپین په دې کې تور د اندرون ښکارا کوي چې په ځواني کې د اندرون کم دماغ زړه دا شانس کې داله فکر خالی دی مطلب سوچ او فکری وده نه کړي او دوم دا دی رڼا سپین نه سپین بیا داس کوم دی د ظاهري چهره د سیمو جو خلک تور ښکارا کنه که څه موږ په مجلس نه پوجو اته جسوس یو خلک ته بیا هم په یوزای په ټاپیک نه پوجو ځان کې ځایو بیا چې پر د عمر را تیر سوی دی د زړه سوی دی د فکری وده کړي بیا د تدوه دغه کړي دی هغه کم اندرون خواسې کم دای روشانه کړي ده هغه رڼا اوس د کله د اندرون خو رڼا اوس د دې کم بهر ظاهري چهره و پښتو ټولنه پدې دي چې هغه بیا لاړه ل عجزي اختیار کنه بیا د ښکار کول کوشش نه کړي نه سی خپل ځان هغه کې بیا دا کم فکچر بیان سوی دی نه دا کم سپریچول لیر سی رائټر بیان کړي دي تر لمر رسول او امام حسین تراب صاحب اغه چې وایم کړی اغه بوزل دي تر مطلب دا سپریچول لیر دی زاهروی د وحدت الوجود د نظریه چې په دې ګرد مس سپریچولی یا ماټریالیز نه مادي تور پر یا روحاني تور مو دا ګرد سره کنیکټ او اغه کوم جو ګوروم سی کا مطلب انسان ته د هوا ضرورت دی اکسیجن موږ کاربن ډای اکسایډ خارج کو دا زی درخته دغه کینه دا ساينس ټپیک دغه دی بیس په فلسفیانه شکل کې لاړ چې بیا د په خپل دغه ډیسکرایب کړ بیا دلته د رائټر کمال دا دی نه دلته په اول ځوان تصویر کې دی ټریډیشنل ښکارا کړی دی هغه مطلب عام روایتي سوچ په تصویر کې نقش کړی دی په دوم کې بیا بل ځای تر سوال دی بیا د دې هر کتار استل دی بیا چې راځي بیا په دې کلر کې ته وګوره د ډیر په کمال دلته د ژړ رنگونو دغه کړی دی دا ژړ رنگونه هغه مطلب چې انسان د خپل د عقل تکمیل ته نه دی رسیدلی دا زما سوچ دی نه سی دا مصور له دغه څه خیال دی په هغه ځنه خو زه چې کوم ځای ته ورسرم په دا سپریچول لیر کې سی د ژړ دا ګرد ورته وی نه موږ ګرد وی ګرد غبار چې پریوشي پروت نه هغه شی ستروس لیانی وکړي د دا ګرد شار کړ دی مطلب د انسان دماغي صلاحیتونه له هغه خپل سلسله نه دغه استعمال ته نه دی رسیدلی معمولی استعمال شوی دی او بیا په دا ځایو کې کمال کړی دی د نړۍ برته نه او بیا دلته دوه ځایه کمال کړی دی تر سپریچول لیر بالا زما په نه د مصور غنه د پنج زی اکسپلینوم په دغه دی دا ویل غواړي چې تر دې مخ کې تیاره وله چې د تر دې مخ کې اوه تیاره په دې خوا بیا رڼا اندرونه دا سوید او هلته د نړۍ شاته چې ته نه غور او فکر نه کوي تیاره ده چې کله ته ځان دا فطرت په علم لار سي په یو ځان ته یو علمي هغه وده حاصل کړي خپل هغه انفاینایټ انټيليجنس ورته وای نه دا یو کتاب کې دی هغه چې ته اکسپلین کړي بیا تر اوسه بیا خپل ګرد دنیا روشانه کوي پر هغه باندې نو دا د تراب صاحب دې
ډیر زله پرونه و دی دغه ته په سوچو کې نه او او غواړم دغه کوم حاصله کتر نه کوم ملګرو کول سره کړی شاید کوم چې کتونکو ننګیال صاحب د دغه تشریح چې موږ ورته وایو تشریح وازی د شعر یا د لیک غن راځي تصویر د یو شان زور غم راځي موږ خو چونکی د فلم ان ټي وی والا یو نظر نه د زملګرو ته وایم زم یو پریم داسې جوړوا چې داغه پریم شاته یو ډیره غټه کانی هغه خبره داغه د یو پریم د یو عکس د یو انزور د په دغه کې مطلب تر انسان تر راتلو پوري بیا د کائنات تر اخري اده پوري اور دا کار یو سړی کړی دا چې لیونای د دایزان ته وای ز لیونای یم نو یقینا چې د کار واقعي د سټایلو غد د کم چې دا تراب صاحب کړی دی امام حسین تراب صاحب اور بیا پاغه کی کزه دا وای مزما په سوچ باندې ډیر رنگونه بیا دور واچول ار سړی بنو د غرنګو ته شاید نه ورسیږي کم رنگونه چې د ما ترا وشول یقینا د چې زخپل د رنگو ته نوم رسیدلې نو ډیر مننه چتا مشته د تراس د تراب صاحب اونر په مشک نور اندنه نکلی نو کور دی ودان سا الله دې وکړي چې زموږ ګړ ارتست دي دغه سی فکر ولري او زموږ خپل کوم چې زموږ د پښتني سیمې شاعران دي یا اتلان دي هغه دومره شېسته خیالي دنیا کې هغه کې چې دومره رنگونه دومره کائنات کې دای خور کړی ده نو دا ډیره غټه خبره ده ډیره مننه زنده او فکر په یو عکس کراول په یو عکس کې نو ما در ټول مال چې انسان نړۍ ته لا نو راغلی لاغه پوری واخی بیا د انسان تر اده پوری ل ابتدا بیا تر انتیا پوری د ټول مطلب سو سو سدیا نه د په یو تصویر کې په یو انزور کې اخکړی دي ډیره مننه کور مودان سمربانی